بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد. من ویلو چې د انشاء اول من ویلو خبر چې دا خبر دوه قسمونه دي. کم دي؟ کلام یا به خبر سره یا بس سره یا به انشاء سره. نو دا خبره خپل د ختم شو او بیا موږ انشاء شروع کړو چې انشاء څه ته وایي چې دا هغه وایو کې د رښتونه دروغجنو نه ویل کېږي. بیا د انشاء دوه قسمونه کم انشاء طلبي او انشاء غیر طلبي. انشاء طلبي څه ته وایي چې هغه کې د یو مطلوب تقاضا په کول کېږي چې په وخت د طلب کې هغه حاضر نه وي او غیر طلبي څه ته وایي هغه دسه. بیا موږ ویلو د طلبي څو قسمونه دي؟ 15 قسمونه دي. 15 کم دي؟ امر نه استفهام تمنی او ندا. بیا پکې امر ویل شو او نه ویل شو. دا امر یو چې نه دا تعریف من کړو چې اسه تعریف وو طلب الفعل على سبيل الاستعلاء او دا امر حقيقي معنی وا. د دې نه علاوه چې کوم معنی دي 12 معنی وي هغه د امر جنین دا کوم معنی وي مجازي معنی. لکه یو پکې سره دعا د دعا لپاره څه مثالو رب اوزعني ان اشكر او نهي د نهي حقيقي معنی سوا طلب الكف عن الفعل على وجه الاستعلاء او داغي مجازي معنی سو وي ضرور معنی وي سو معنی وي کمی وي دعا التماس تمنی او تعدیل. نن سبق کې په دې انشاء طلبي دریم نمبر قسم هغه بیانې استفهام. ما ته فکر دی کنه ده نو دا ول استفهام تعریف کوم. استفهام څه ته وایي؟ نو د مخصوص حروف په ذریعه سره د یو نامعلوم څه متعلق معلومه علم طلب کول. څنګه تعریف ده؟ د مخصوص حروف په ذریعه سره د یو نامعلوم څه متعلق علم طلب کول. د مخصوص حروف په ذریعه سره د یو نامعلومه سیزو متعلق علم طلب کول. لکه تا د یو سیز په باره کې علم نشته لري نو تا هغه د حروف په ذریعه سره ته طلب کې نو دې ته ویل کې استفهام. چې دا حروف استفهام پکې نه وکړو نو هغه بیا استفهام نه لګورای. حروف استفهام پکې نه نو هغه بیا استفهام نه لري. استفهام د فا ها میم ماده ده فهم او تصویری حمزه سین ته طلب لپاره دي نه طلب د فهم کول. د استفهام لغوي معنی سره طلب د فهم کول یعنی د پوهېدو طلب کول. او په اصطلاح کې د مخصوص حروف په ذریعه سره د یو نامعلومه څه متعلق علم طلب کول. دا به چی د استفهام تعریف سره د مخصوص حروف په ذریعه سره د یو نامعلومه څه متعلق علم طلب کول. په دې پوه شوي؟ حروف استفهام یو لستی. حروف استفهام سوی ما ته وګورئ حمزه هل. حمزه یو حمزه استفهام ده یو ده هل ما من متا. ما من او متا چل چګی نه دي جلسه نه حمزه استفهام او دویم نمبر حال دریم ما من متا ایانا. ما من متا د سوشول شپږو نمبر 1 سره به وای ایانا حمزه حل ما من متا ایانا. صحیح شولا؟ بیا وسې درې نور دی کیفه اين ان کیفه اين ان کیفه او کم او ایون وس ټول څه شولو یو کم دي. حمزه الګه کتاب ته مګوره خدای دې لکه کتاب بل کا چې تاسو کتاب ګور دا ما تاسو ته ګوره دا خبره مخکې سو پیری کړی دا یو پیری بیا ووري چې زما د خلینو تاسو کم حرف روزي کنه کم ټکی روزي نو به یو په کتاب کې لپاسې لیکل یا به ریاشه کې لاندې لیکل
د دې نه علاوه بل ځای نه به زه نه وایم تاسو ته به دې پښتو کې ځای چې تاسو پوه شئ په دې باندې چې زه دلته په یاد ولګېږم ته کتاب ته لګئ زه به په کتاب کې سیز مخکې لیکلی زه به وروسته په کتاب کې وروسته لیکلی زه به مخکې ویم دپاره دې چې تاسو پوه شئ په دې باندې ته به وایې چې هلکه په کتاب کې داسې لیکلی دی بل شانتې ماته وایي نو ذهن به دې ټول ګډوډ نو پوهېږي به بیا نه ها حروف استفهام څو دي 11 کم دي کیف اين ان کم او ایو وکړه وایمو وکړه حروف استفهام منګل اولوي استفهام د استفهام په لغت کې معنی طلب د فهم کول بیا موږ د استفهام تعریف وکړو د مخصوص حروف په ذریعه سره موای موږ نه وکړه یاره د مخصوص حروف په ذریعه سره د نامعلومه سیز متعلق علم طلب کول د دې استفهام مخصوص حروف یعنی هغه حروف چې د استفهام لپاره وضع شوي دي هغه ته حروف الاستفهام وایي حروف استفهام دا 11 دي حمزه هل ما من متى ایانا کیف اینا انا کم او ایون دې ورپو شو تاسو ها یو قسمه ته دا وروي استفهام تعریف سره زه در پاسه استفهام د مخصوص حروف په ذریعه سره جی ماشاءالله د مخصوص حروف په ذریعه سره د نامعلوم شی متعلق علم طلب کول حروف استفهام څو دي 11 کم دي وس پدې کې دا حروف استفهام نه دي پدې کې دا هر جدا محل له دا مطلب دا کنه تاسو ویلي دي چې لکه دا علم المؤنث ته وایي هو علم يعرف بها احوال اللفظ العربي التي بها يطابق بمقتضى نو اس په کم ځای کې ضرورت پي لکه مقتضى الحال لکه کم حال د کم خبر تقاضا کوي حال په کم ځای کې راوړم حمزه په کم ځای کې راوړم کیف په کم ځای کې راوړم ایانا په کم ځای کې راوړم اینا په کم ځای کې راوړم انا په کم ځای کې راوړم نو په دې کې ډېرې خبرې تاسو په نحومیر کې او په هدایت النحو په دې کې کړي دي او یو څو خبرې دي چې هغه پکې جدا دي په دې کې لولنې دا حمزه ده حمزه د طلب تصور د پاره هم راځي او د طلب تصدیق د پاره هم راځي حمزه چې دا نه دا سره پر راځي د طلب تصور د پاره هم راځي طلب تصدیق د پاره طلب تصور څه ته وایي طلب تصور معنا مفرد سے حاصلول او طلب تصدیق معنا دا چې نسبت معلومول طلب تصور څه مطلب ده مفرد سیز طلب کول دا مفرد سیز حاصلول او طلب تصدیق مطلب سره نسبت معلومول دا خبر تاسو زده کړه چې دا تاسو زده کړل نو مخکې خبره باندې بهاله پوهیږئ طلب تصور او طلب تصدیق د طلب تصور څه مطلب ده مفرد سیز حاصلول او دا څه مطلب ده طلب تصدیق او نسبت معلومول نو دا حمزه چې ده کنه حمزه دا د طلب تصور د پاره هم راځي او د طلب تصدیق د پاره هم راځي نو طلب تصور او طلب تصدیق خو ته مخکې پیژندو چې دا حمزه په ذریعه سره مفرد سیز هم حاصلول کېږي او د حمزه په ذریعه سره نسبت هم معلومول کېږي په دې خبره باندې پوه شئ تاسو ها لکه ته علي مسافر ام خالد علي مسافر ام خالد چې آیا علی مسافر دی او که خالد مسافر دی دلته کوم ګوره طلب تصدیق نه دی خدا خبره کوي چې یو په دې دوانو کې مسافر دی خو کم یو دی نو د دې په جواب کې به یو راځي طلب تصور مطلب څه دی چې موږ مخکې ویل چې څه مفرد حاصلول نو د دې په جواب کې به صرف علی به راځي یا به صرف سره راځي خالد به راځي لکه دې سړي خدا لکه ته سفر خو شوی دی او سفر چا کړه دی یا خالد کړه دی او یا چا کړه دی او خو په دواړو کې شک دی نو د دې لپاره موږ وایو علی مسافر ام خالد نو دا طلب تصور دی یا مطلب د دې په جواب کې به یو څیز راځي چا څه وی ته یا به علی یا به څه وی پوه شوې په دې باندې ها یلکه په دې باندې پوه شوې او تصدیق چې دی دا طلب تصدیق مطلب څه دی نسبت معلومول
نسبت معلومول لکه پوه شو بری منی ها نسبت معلومول لکه ته اسافر علی آیا علی سفر کړه کنه نه کړه نو ګوره دا طلبی تصدیق ته طلبی تصدیق دا وی سوي چې نسبت معلومول آیا دی علی ته د سفر هغه نسبت شوه دی او کنه نه شوه علی مسافر شوه دی کنه نه مسافر شوه نو ته په جواب کې نعم یا بسوي لا کا علی مسافر شوه وی چې بیا ورته تسوي نعم او کنه چې بیا ورته تسوي په دې خبره باندې څه پوښوي یعنی دا حمزه دا د طلب تصور لپاره هم راځي او د طلب تصدیق لپاره د دې باندې د پویدون مخکې ته په طلب تصور او طلب تصدیق په پیژنې طلب تصور څه مطلب دی مفرد حاصل اول مفرد څه حاصل اول او دا طلب تصدیق څه مطلب دی نسبت معلوم اول نو درې حمزه په ذریعه سره طلب ته تصور هم کیږي او طلب ته تصدیق هم کیږي طلب ته تصور کیږي د دې مطلب سره د کته علی مسافر ام خالد نو ځل کې ته نسبت خوشوي ده نسبت خوشوي ده چا ته شوي ده علی ته او صدا خو په تعین کې اختلاف ته چې زما خدای اعتقاد دی چې لکه علی او خالد په دې کې یو کا سفر کړی دی د سفر نسبت ورته شوی دی خو هغه سفر چا کړی دی نو دی وجه نه دی په جواب کې یو ټکی راځي ته به چې علی یا وسه خالد او د دې حمزه په ذریعه سره طلب د تصدیق هم کیږي یعنی د دې حمزه په ذریعه سره نسبت هم معلومیږي لکه ته اسافر علی اے علی سفر کړی دی که کړی نه دی په دې خبره باندې پوه شئ تاسو ها پورا ده نه ها دا پورا ده وګورئ واما الاستفهام هر استفهام ده وطلب العلم بشيء دی اوسې په ذریعه سره دی اوسې علم طلب کول او ما تر ته په لنډو الفاظو کې تعریف وکړو چې هغه جامع معنی ده څنګه تعریف ده تاسو خپل کتاب وی کنه خپل کتاب نو دا تعریف ولیکئ ځان سره د مخصوص حروف په ذریعه سره د یو نامعلومه څیز متعلق علم طلب کول دا ولیکئ ځان سره د مخصوص حروف په ذریعه سره د یو نامعلومه څیز متعلق علم طلب کول دې ته سوی استفهام و ادوات دا ویلګي حروف ته او حروف د دې یعنی حروف استفهام دا سوري نو دا یو ولستی سوري کم دي الحمزه حمزه په دې پوه شو تاسو ها دا حروف دي بیا وایي چې دا حمزه پکې د سره لپاره راځي اوس د دې هر حرف دا تفصیل وکړي چې حمزه کله راځي حل سره لپاره راځي بیا حل په فقط منه حل بسيطه حل مرکبه ما سره لپاره راځي ذوی القول لپاره غیر ذوی القول لپاره من سره لپاره راځي متار سره لپاره راځي کیف ایانا دا هر خپل جمله دي نو فل حمزه لطلب التصور او التصديق حمزه د طلب تصور لپاره هم راځي او طلب تصدیق لپاره هم راځي طلب تصور څه مطلب ده دا مفرد څه حاصل اول او تصدیق څه مطلب ده والتصور و ادراك المفرد تصور څه ده وای ادراك المفرد یعنی مفرد څه حاصل اول تصور څه ده وای علاقه دلته کوي دا د منطق هغه تصور او تصدیق نه مرادو چې لکه نسبت حکمی پکې لګیدل فائدہ تامه اور کوي نسبت حکمی پکې لګیدل جو هغه تصدیق ته کني لګیدل پکې تصور ده هغه خبر لګی نشته ده دلته کې جدا تصور او تصدیق ده د تصور نه مطلب سره مفرد څه حاصل اول او د تصدیق نه مطلب سره نسبت معلومه اول نو تصور ادراک المفرد و تصور هغه ادراک د مفرد ده یعنی معلوم مفرد څه حاصل اول كقولك علي مسافر ام خالد آیا علی مسافر ده او کڅوک مسافر ده تعتقدو وته اعتقاد لري چې ان سفر حصل من احدهما چې سفر حاصل شوی به ځوانو کې ولكن تطلب تعيينه لیکن تاسو طلب کوي ولذا يجاب بالتعيين ذي ونه جواب ورکولږي په تعین سره فيقال ولګي چې علی مثلا چې دا مسافر څوک ده علی دغه هغه سفر کړو دا خالد کړو بیا وسوي والتصديق هو ادراك النسبه او تصدیق څه ته وایي نسبت معلومه ول ادراک النسبه معنا سره علاقه ته به چې دا خبرې ټوله ځانه کینو ځانه نه دي ګران دا مخ روستو دي او به کې کتاب کې روستو دي کلمات مخ کوکړې تاسو پوه شئ پوه به شوي کنه اسافر علی آیا علی مسافر ده سفر کړه ده نو تستفهمو ته سوال طلب کوي عن حصول سفر و عدمه چې دا سفر ته حاصل شوی دی او کنه ده
ولذا یجاوب بنعم او لا د دې وجه جواب ورکول کېږي په نام سره او پس سره بیانې کدا سفر کړی جو ته نام وي او کنه جو بیا بلا وي پرې پوه شوي پوره ده دا واړو شابه اوس به باندې نه کوي چې وخت را سره نشته چې دا کوم 15 منټه د بعد دی شابه